السلام علیکم ملګرو. سکیبیز یو حالت دی کم کې چې په ټول بدن باندې خارښ ولګي او خارښ داسې وي چې ټول بدن ګریږي او سری سری دانې کېږي او چې کله دانې هغه ګرول شروع شي هغې نه اوبه راوځي نو هغه خارښ دې سره نور هم سیوا شي، تکلیف هم سیوا شي، بدن کې زخمونه جوړ شي. نو د خارښ وجوهات څه دي، اسباب یې څه دي، د دې نه بچېدو څه طریقې دي او کومه دوی تاسو استعمال کړئ چې د خارښ نه بېغمه شي. دا ویډیو وګورئ، تاسو به انشاءالله ډېر زیاته فایده وشي. خارښ هغه خلکو ته لګي زیاتره چانسز وي چې هغوی فالتو ځناور په کور کې ساتلي وي، یعنې کور کې سپی وي یا پیشوګان ساتلي وي، داسې نور داسې مرغۍ ساتلي وي، نو هغوی ته د خارښ لګېدو چانسز ډېر زیات وي. دویم هغه خلکو ته لګي چې هغوی کور کې یو مریض وي، د یو مریض نه ټول کور ته لګېدی شي، یا داسې مریض سره لاس میلاو کړي، د هغه کپړې استعمال شي، د هغه تولیه یا د هغه د استعمال څه څیزونه چې کوم دي هغه صحتمند کس استعمال کړي، نو هغه بیمار نه چې کوم هغه بکټریا وي، هغه د سکیبیز چې کوم هغه جراثیم وي هغه صحتمند کس ته ولګي او خارښ هغه داسې یو کس نه بل ته داسې لګي. نو د کوشش کوئ چې کوم کس خارښ وي نو هغه د بل سره ملاویږي نه، د هغه خپل چې کوم د استعمال سامان دی هغه سپریټ کوي، ځان له دې استعمالوي. دغسې د صحتمند کس کوشش کوي چې د خارښ والا کس سره ناسته پاسته میل جول نه کوي څه ورځو پورې، نو انشاءالله بیا به تاسو خارښ نه لګي. د علاج نه مخکې به تاسو داسې کوئ که نه چې خارښ نه که بچ کېدل غواړئ نو په کور کې چې کوم ټولو بندیانو ته لګېدلي یا یو کس ته لګېدلي هغه به اول خپله بستره وینځي، بستره به وینځي، صفا سوتره کوي به، هغه نور ته خورئ چې هغې کې کوم جراثیم وي هغه مړه شي. روزانه به خپلې جامې وینځي او صفا سوتره کپړې به روزانه اغوندي، د شپې له بېله جوړه ساتي، د شپې چې کوم جوړه وي هغه به بیا وینځي، ټول اسباب یا چې کومې جامې دي تولیه هغه به ټول په کور بندیان هغه به ووینځي. که چېرې تاسو داسې نه کوئ نو ستاسو کور نه به خارښ دا مسله کله هم نه وځي، دا به بندیانو کې یو بل ته منتقل کېږي. نو دا لومبی احتیاط پکې دی، بستره، تولیه، جامې دا به ټول تاسو په یو ځل ووینځئ، نور ته به یې خواره کوئ چې هغې کې کوم جراثیم وي هغه مړه شي. کومو بندیانو ته خارښ لګېدلی نو کوشش کوئ چې د همدرد صافي سیرپ خامخا استعمال کړئ، دا په خارښ کې ډېر ښکلی رزلټ ورکوي. یو هومیوپیتھک دوايي ده هیپرسلف، دا تاسو راواخلئ 30 کې یا 200 کې، ورسره سلفر راواخلئ، دا دواړه تاسو 10 ورځې کم از کم استعمال کړئ، انشاءالله ستاسو د خارښ مسله مستقل طور باندې ختمه شي. دې نه علاوه بله نسخه ده نیټرمیور 30 او سورانیم 30، دا دواړه دوايان تاسو استعمالولی شئ، دا هم 10 ورځې استعمال کړئ تاسو، انشاءالله د خارښ دا مسله به ستاسو مستقل طور باندې ختمه شي. ورسره صافي سیرپ استعمال کړئ، خو چې کوم احتیاطي تدابیر تاسو ما ذکر وکړو که تاسو دا نه کړي، که تاسو هر قسمه دوايي استعمال کړئ تاسو فرق نه کېږي. امید ده ستاسو ویډیو خوښ شوي. داسې معلوماتي ویډیوز کتلو لپاره زما چینل ډاکټر شبیر پښتو خامخا سبسکرایب کړئ.